اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنوم د الله تعالی چې ډیر مهربان او رحم کوون کې ذات دی ز په دې سات په دې امید باندې چې تاسو به روغ جوړ د جن خوشو بو کې وې زمات ظاهر شاو زمنګ چینل د یوټیوب اتب ظاهر شاو سره تاسو مخه د خپل رور د خپل کیمرامین ملګری شبیر احمد سره نن هم هڅه کړی راغلی انعام کلی ته د عظیم خان ډیسټریکټ 400 دا دلته داسې مسلې وي چې دری کلیوالو خپل منځ کې چاندا وکړه دا او باغې باندې دوی خپل لار جوړ کړل ته نور هم مسایل دي هم د دې را شکوا دا چې کوم دی دا خبرې دوی کوي او پدې باندې مې نه ایم پی ته زمنګ دا خاص دي چې دا مکمل دا ویډیو دی ګوري نو ول دوی چې کوم نه مشر سره ملي ویډیو صدر سره کاکا ول در خپل پروګرام کې هرکلی وي وعليكم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ضرورت چې تاسو زمنګ دا دومره موده کې تاسو ته پوسو دا اوسه پورې چې کوم دی زمنګ دا لار د ډیر وخت نه تقریبا د ير زو تاسو څه سن یادوم خو د ډیر وخت نه دی لارې موږ ته غټ تکلیف وو جی او نه ایم این اے صاحب نه ایم پی اے صاحب او باقی نور د ډیر خلک چې دی په دې لارو باندې ډیر زمنګ مشران لاړه رااله خو په دې باندې چا هیڅ نظر اندازي ونه کړله دا غي نه پاسې دی نو موږ دومره خپل دغه سره مخامخ شولې چې یو خو غربت ته غریبي ده د هر سړی کمزوري ده او بل خو چې دی نو موږ 1500 200 300 روپۍ د خلکو د غړو پیسې موږ غیسی د خلکو نه او مینه تو زاری مو ته کړی دا غي په وجه باندې موږ د خپل شنګل دغه ځنه را شروع کړی کله د تنګینه راوړو کله د پلانګار نه راوړو کله د سردریاب نه راوړو منگا ہر سڑی تا دسی او گرزی دو لکا چھ مثال پتور منگا ملنگانی پا دی ملک منگا نو سیگو زکا چھ دا دی حل دسی ندے لکا دا سنگ چو زکا چھ پا کم زینو کی منگو قتل نو تا سو که خیال کلے که پیشاور دے که ہر زیرے که چار سدر نو آل تا خلق لگیا ری پا خپل آبانی کارو نا کئی آدل تا چھ دینو زمنگا را خل پل رونا چھ دلتا مثال پتور غریبانان دی دیاری مار دی او دا آغی پا وجہ بانے منگلا دو سوا لس روپے شل روپے خلق را اکل لی او یقین دا کئی چھ مثال پتور منگ دا دی لاری دا پارا راوتی خو موږ دومره ماته دومره شرم او دومره حیا راتللې لکه زه چې مثال په دا پیسې ځان لغواړم په دې کې ډیر مرګري په دې چې راغوي به چې دا پیسې په دوی ځان لوالي سبه کړی سبه کړی او به هر حال موږ را خپل لار په خپل باندې وکړله تاسو ډیره مننه الله تعالی دې تاسو قدر وکړي الله دې تاسو عزت وکړي ډیره مننه مې سره دا بل مرګري هم ولړلې دوی نه دا پښتنه کوي چې کله و باران شو دې لارې چې کم نه تګ راته غو دې غم خدي بری دې څنګه پرس کې په موټر سایکل باندې وزنانه ډیر تکلیف هغه هم دوی ته واضح کړي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمنگا خود مرگری دا کم دا کا خبر ہوا خود تقریبا شل کالا مخ کی مخ کی پدی لار باندے شنگل چے ورشی او داگے ندی خو تا شنگل من تے چانی دے چولی دون تکلیفات او چ زمنگا زنانا خوین دی مین دی بوڑے گان زوانان پدی لار کو پر یو تلی او بس ستک را تک بنو داگے نہ باوجود او سالات ہم دا سی گڑبڑ دی خراب دی دغه شان منګه چاندې وکړلې 1500 روپۍ منګه راټولې کړلې د خپل غریبانو ورونو نه او د لارې په منګه رانی ولې دي تقریبا شپږ تل اشټالې کیږي اخوا تم شپږ تل اسوا چولې په دې لار باندې شپږ تل اصل مخامخ دای ته په وینې باندې سیټ ته شي دا مخامخ وګورې تاسو په خپل باندې زمنګ دې میډیا والرونو را لاله زمنګ دونه تپوسو کله تعالی تاسو قدر وکړي تاسو را لې او زمنګ هم دونه تپوسو کله आवाज مو چت کو نہ زمنگا یو کستہ پوش نہ دے کرے نو دالا تا پخپل ولی دل چھ منگا راوتے نشو زنانہ نشی مدرسے تہ نشی تلے سکول تہ نشی تلے بچی داسی عظیم خان پول تہ نشی تلے نو اللہ تعالی استا سوڑے قدر تا سورالے زمنگا تہ پوسو کو اوم دا زمنگا مشران تہ خواست چھ بھئی تا پخپل ار سولی دو راشی زمنگا دغه والی ددی کلی مطلب موی نو کی دغه کی چھرا دا والی نو دا خبر اس مینوال د دې تاسو چې کوم دا تکلیفات دي تاسو وکړل د دوی دا کومه سخت دي دوی څنګه خبره واضح کړه پرس ک پرې لار باندې غم خادي به چې کوم دي دې ته ډیره زیاته ګرانه و مینوال دوی بل هم یو خبره کوي چې دلته ګیس لګیدلې هو کریکشن کور ته نه دي شوی نو په دې حق باندې هم موږ سره مشر خبرې کوي نو راځي دوی سره چې کوم دي په دې افسوس اسخار کوي لا لا سم اصل دلته نور د کني ګیس چې کوم دي بسم الله الرحمن الرحیم جدل ته خو بدل محمد خان گیس دا کارو کو جی جی پیپونه صرف خارج وی دی او باقی کنکشن نه دی شوی کنه لاری پیپونه سرم خراب شوی باقی دا مرامت مونږ وکو جی لازم خان بولم دا لار را شروع کړي په چاندو باندې دا حبیب زو د صحه د پوره مونږ دا لار کو اندام کلیا غلار مشوله دا مونږ را شروع کړي دا د باقی د گیس کنکشن نه پاتې دا غم ان شاء الله وشي کنه باقی ملک الات خراب دی لکنه او کوسی لار ډولی پاتې دی زمونږه دا خپل چاندې سره مونږ دا زیو کو خپل پیپونه د لار ډیره زیاته خراب کړی و او مونږه د خپل د مرامت هغه سره وکړو.
مینوال تاسو بډیر لیدلی وی داسې لارې داسې حل زلی چې باغې کې برګاړو هم مسلوي نو راځي تاسو دنن پر خپل شیشه باندې خایو چې څنګه دا مسله رااله مخې ته راځي تاسو پرې کې مرا باندې خایو مینوال څنګه چې تاسو دیږي کې وکړه تاسو موږ د لارې خبرو کړ دا حالات زمنګ نه پاکستان نو موږ منور د چانه سګی لو ګدا زمنګ ایم ان ایم بی ته دا خواسته کم اس کم کو نور سن شي کولای لار کړه ته شنګل خو دی په خپل پیسو واچل کم اس کم چې دا په خکی دا ور دوه دوی ته وسه تکلیف وي نو راځي له دوی سره چې کم نه ملاوي ګو د ډرایور ستا سو په یو سو خبرو دغه کو لا سنگي هر د جی تا خې سي خاتم خري ته دا وګان دي د کم نه ستالوق لري موږ دې رزړې حاضر رزړې دا ته کم تکلیف چې تاسو دی ته مخامخ لري مطابق تاسو سو وای مړ دا د پاکستان حکومت ته بس دغه یو پیران شو دا سویم پر رزو دلته گاڑی غرزیگی دا مسلمانی د دې ناظم مازم نکسته خو ها هغه لار باندې رزو نو 15 منټو لار دو 3 غنټو کې سړی را رسی دی نام کړی دا او چې تاسو کو ته چانو ورو زمو اتفاق دی ناظم سره ولاړو ایمه سره ولاړو ولکه چوټ کم دی لور کوي دا غنه خپل ته پوسو کې کنه مینوالو تاسو دا هم وکتل چې دوی کم تاسو ته خبر او کړی دا انعام کلی دا تاسو څنګه په خپل وکړه دا یې قصه نه دی غوړ تاسو ډیر مرګری دا کمنټس کې وایي چې دا به تاسو قصه غوړول خدا حقیقت دی ځکه چې دا مشر موږ د څنګه خبرې وکړه دا حقیقت خبرې وکړه دی دای په دې نه کړی دی دا دوی سره چې کم تاسو شاته ویلې دا د سبزی والا ګاډي تاسو یې خپل نظر ویني نو د دې کلی دی او نو د دوی سره تعلق لري درځړو دی خو زمونږ په مسله کې دوی پوره تاسو ته مخاطب دی تاسو ته دوی خبرې کوي مینوالو دلته زمنګ سره نو ټول مشران هم ولاړ دي کې سره بل مشر هم ولاړ دي راځي دوی تاسو را یو سو خبرې هم کوي زمنګ په ټي وي باندې جی بسم الله الرحمن الرحیم موږ ته د لارې په خشي د امت په ساته باندې ځکه چې موږ د ځګړې ډېر غټ کلی او غریبانان د الله تعالی او ډېر تکلیف دي زنانه وتا د گاډو والا وتا راتلل وتا زمنګ مریضان راځي زمنګ ځینې وخت کې خپل خپلوان د غره راځي اوا غځه کې ګاډي ودریږي او بیا پیدا په دې خټو او په دې دغه کې رواني په دې وبو کې نو مهرباني دی وشي موږ ته د حکومت د لار جوړه کې په خري ډیره مهرباني ا د دې ځې مشر بل موږ سره موجود دي چې ډیر تاسو به ډیر مرګري پیژنې مینوال به پیژنې ارسلان خان ممرزي دی په هغه هم دی یو څه تاسو کول الله تاسو را کوم لار چې جوړ شي په باره کې تاسو څه خبرې کوي نور څه مشکلات هم زموږ مرګرو ته ښکارا جی زه ارسلان خان خبرې کوم د عظیم خان پول انعام کلی زله 400 ده جی دا لار تقریبا چې د 200 کال نه سیوا لار ده او د وسه پوري چې کم دی نو اچا نه سیاسي خلکو او نه حکومت دې ته پام وکړو او ډیر زیات تکلیف دی موږ ته د لارې نه دا لار د دریو کلو لار ده د انعام کلی د بیبزو او د بدرګي په دې باندې رش ډیر زیات دی او چې باد باران یې زمونږ ماشومان چې کم دی سکولونو ته نشي تلی د لارې د وجې نه او د کلیم ډیر زیات غربت ته ټول مزدورکار خلک دی په دې کې لکه مالدار سړی یو نشته نو موږ دا غوښتنه کوو چې موږ ته د حکومت چې کم دی نو دا لار دغه کی په خکی زکه چې دا زمنګ د وس کار نه دی تاسو یې منیم بیا ته پوسنه کړ زمنګ چې نور دې مرګرو هم سوي دی یره جی د وس پورې نه زمنګ یې منی راغلی دی طرف ته صرف اوټ د پاره راغلی دی او اوټ ول دی کلی ور کړی دی او نم ایم پی راغلی دی سلطان محمد خان ناغه راغلی دی او تاسو ته چې کوم ګیس سټوري کنیکشن هم درته هم نه شوی د ګیس کنیکشن دغه راته شوی دی په پونه پریوتی دی خو لا کنیکشن یو هم په دې کلی کې نه دی شوی مینوالو څنګه تاسو کتل دغه نمخ کې تاسو رومن هم دا شیر کړ خو به دوی مشر چې کوم ګر سلاحان محمد ویر تاسو خو مزدار زبردست خبرې وکړي کوم چې د دې کلی اهم موضوعات تاسو مینوالو ټول مننه کوم ان شاء الله نوی پروګرام نوی आवाज نوی شیر نوی غزل نوی مسله کې ملایوي تاسو ټول مینوالو لږه غوړم د دوی الله په امان